د کندهار ملي راډیو تلویزیون قدرمنوندونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن چهارشنبه د 1400 مریض کال د کابیاهود د میاشتې نهمه او د 2013 میلادي کال د فبروري د میاشتې 28 نیټه ده. خو په پیل کې هم د خبرنو سرټکی په کندهار کې د افغان ځواکونو د ملي ورځې په ویاړ ځانګړي مراسم جوړ شول. برسیل ولی د امنیتي ځواکونو هڅې او قرباني وستایلې او هغوی ته یې د ګلونو ګیډي ورکړلې. او د کندهار مستوفیت لپاره ټاکل شوي نوي رئیس دنده پیل کړه. اوس هم بشپړ خبرونه وایانده قدریه نورانی. په کندهار کې د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو ملي ورځ په شاندارو نظامي مراسمو سره ولمنځل سوه. د هوته میاشتې نهمه چې د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د ملي ورځې سره برابره ده. په 215 تل قلي اردو کې په ځانګړو پوځي مراسمو ولمنځل سوه. په دغه مراسمو کې کندهار ولي تورن جنرال زلمی وسا د ملي دفاع وزارت مرستیال د اتل قلي اردو او 404 زون قمندانانو د ولایتي شورا رئیس او غړو د یو شمیر دولتي ادارو مسؤلینو او استازو قومي مشرانو ځوانانو افسرانو بریدمالانو او سربازانو ګډون کړی و. په یادو مراسمو کې ویناوالو د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د هڅو او قربانیو ستاینه وکړه او هغوی یې د هیواد اصلي اتلان وبلل. په دې اړه فهم وکړئ د ولي محمد انوري راپور ته. د هیواد جمهور رئیس محمد اشرف غنی په ځانګړي حکم د هوته میاشتې نهمه نیټه د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د ملي ورځې په نوم نومولې. دا ورځ په مرکز کابل ولایتونو کې په ځانګړو پوځي مراسمو لمانځل کیږي تر څو د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د قربانۍ څخه ستاینه سوې وي. د اتل قلي اردو لخوا په جوړ شوو مراسمو کې د دې قلي اردو قمندان تورن جنرال امام نظر بهبود د جمهور رئیس څخه مننه وکړه چې یاده ورځ د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د قربانۍ څخه د قدردانۍ په موخه ځانګړې کړې. ښاغلی بهبود وویل د دې ورځې سره سم افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو ځانګړې روحیه ترلاسه کړې او د جګړې په هر ډګر کې پر وسلوال ترهګرو برلاسي دي. هغه زیاته کړه وسلوال ترهګرو غوښتل په جنوب لویدیځه حوزه کې یو شمېر ولایتونو ته سکوت ورکړي او د کندهار عمومي لارې بندې کړي. خو د یوه کال پر مهال د ځنګړو او تعرضي عملیاتو په ترڅ کې 3164 اویا وسلوال ترهګر وژل شوي، 1185 او 2 نور ژوندې نیول شوي دي. پلان داشتن تا ولایت اروزګان را به صورت مکمل با تصرف خیش در آوردن شهرهای نمبر یک قندهار کابل مسیر قندهار ترینکوت را مسدود و ولایت قندهار را به محاصره بکشاند. چنانچه از اثر ضربات و کمیته قوتهای زمینی و هوایی در دشمن تلفات سنگین وارد گردیده. در از اول سال جاری تا اکنون به تعداد 3176 نفر دشمن کشته با تعداد 1355 نفر دشمن زخمی گردیده و 92 نفر آنان اسیر شدند. تعداد سلاح های مختلف نو و وسایل دشمن به دست آمده. دشمن پلان درلود چه څو مهم ولایتونه ونیسی او په خلکو کې ویره پراخه کړي. زموږ غشتلو امنیتي او دفاعي ځواکونو وکولای شول د دشمن شوم پلانونه شانډ او درنه مرګ ژوبله ورواړوي او په سلګونو کلي د هغوی له شتون څخه پاک او خلکو ته سوله ایز ژوند، پرمختیایي کارونه او د ښوونځیو او روغتیایي کلینیکونو د بیا پرانیستلو زمینه برابره کړي. په مراسم کې کندهار والي تورن جنرال زلمی وسا هم خبرې وکړې. ښاغلی وسا د جمهور رئیس د دې پیرزوینې څخه مننه وکړه چې هر وخت د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د حالات څخه ځان خبر کړی او د قربانۍ څخه یې ستاینه کړې ده. هغه وویل افغان ځواکونو په سختو حالات کې د وطن او خلکو څخه دفاع کړې او د وسلوال ترهګرو په وړاندې په برحقه جګړه کې بریالي دي. کندهار والي زیاته کړه د هوایي او ځمکني پوځ په تجهیز سره وسلوال ترهګرو سخته ضربه خوړلې او د ناکامۍ په وروستۍ حد کې قرار لري. هغه د وسلوال پوځ شهیدان ته جنت پیردوس، ټپیان ته د عاجل شفا او کورنۍ او دوستان ته د جمیل صبر غوښتنه وکړه. دغه ورځ چې نن نهمه د کب ده او ستاسو امنیتي قوتو قهرمانانو دپاره ځانګړې سوې ده. نه تنها په کال کې یوه ورځ چې نهمه ده هوته هغه ستاسو جشن دی، ستاسو خاطراتو مبارزې ولس ته ورپیادېږي، بلکې هره ورځ
ستاسی د ستایلو ورځ ده او هر ورځ موږ ته نهم د کب دی ځکه چې هر لحظه هر ساعت هر ورځ هر هفته هر میاشت او هر کال دا ستاسو برکت دی چې موږ په صلح صفا او ارامی کې ژوند کوو ولې سره له هغه هم دشمن دائم خپل تکتیکو ته تغیر ورکوي لکه د قومندان صاحب په وینا کې چې وایي چې نه زموږ په مسجدو کې نه په مکتبو کې نه په عامو اجتماعي ځایو کې چې زموږ ستاسې کوچنیان مېرمنې سپین ږیرې ځوانانې د خاورو او د وینو سره په وینې کې لغړولي دي هغوی مختلف تروریستي عملونه اجرا کوي ولې موږ په دې ډاډه یو چې د هغو د تکتیک په تغیر سره ستاسو پیاوړي قومندانان هم ورځ په ورځ کوشش کوي چې داسې تکتیکونه رامینځته کړي چې وکولای شو موږ د هغو مخنیوی وکړو او خپل ولس د دغه ستونزو څخه خلاص کړو. د ملي دفاع وزارت مرستیال ډګر جنرال اقبال علي نادري وویل خوښ دی چې د خپلو مېړنیو سرتیرو په منځ کې قرار لري او دغه ورځ د خپلو سرتیرو تر څنګ تېروي. ښاغلی نادري زیاته کړه افغان ملي امنیتي ځواکونه ورځ تر بلې پیاوړي او تجهیز کیږي چې ورسره سم د منطقې استخبارات کوشش کوي د بېلابېلو لارو چارو څخه په استفاده زموږ په هیواد کې ناامني خپره کړي او دغه نسبي امنیت ګډوډ کړي. د ملي دفاع وزارت مرستیال وویل افغان حکومت تر هر څه سولې ته لومړیتوب ورکوي چې باید وسلوال طالبان د دې فرصت څخه لازمه ګټه پورته کړي. دشمنان وحشی خفاشی که از بیرون از مرز با دستور استخبارات منطقوی جنگ را در داخل خاک ما برا میندازد که الحمدلله با بازوی توانمند شما قهرمانان دشمن در همه عرصه ها شکست خورده و در هر گوشه و کنار کشور ما که سر بلند کردن نابود و از بین رفته. ما امید به صلح داریم. همی هکنون هم جلالت ما رئیس جمهور در راست با جمع رهبرا و بزرگای افغانستان در میز صلح با اشتراک 25 کشور از منطقه و جهان در پروسه صلح گفت و شنود داره که خدا بخواید در سایه صلح ما و شما زندگی کنیم و صلح سراسری در افغانستان عزیز ما تأمین شود. بلخوا د کندهار ولایت شورا رئیس حاجي سجان خاک رضوال افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو ته ډاډ ورکړ چې ولس یې په پراخه کچه ملاتړ کوي. هغه پر ګاونډي هیوادونو هم غږ وکړ چې نور په افغانستان کې د لاسوهنو څخه خلاص واخلي او افغانان آرام او هوسا ژوند ته پرېږدي. همسایه مملکتونه موږ نه پرېږدي. همسایه مملکتو ته موږ خواست دی چې په موږ د کار نه لري د افغانستان ولس د افغانستان بیچارگان ډیر ستړي شوله ډیر خوښ شوله. زه د کندهار د ولس په نمایندګي تاسې وایم چې ستاسې ټوله ولس ته شا ولاړ دی. انشاءالله تاسې یوازې نه یاست. یو څک وینه ستاسې بې ځایه نه ځي. انشاءالله هغه ځای نیولی دی. په عددینې وی چې د یادو مراسمو په وروستۍ برخه کې په داسې حال کې پوځي پریټ هم ترسره شو چې د هوا له لارې په چورلکو بدرګه کېدل. د افغان سمون ټولنی رئیس د کندهار ولی سره ولیدل. د چهارشنبې په ورځ د افغان سمون ټولنی رئیس د زکیه وردک د کندهار ولی تورن جنازه مې وساسره په ولایت مقام کې ولیدل. د دې لیدنې پر مهال دواړو لورو په کندهار ولایت کې د شوزو پر وضعیت خبرې وکړې. پړې ویساریان رپورت لري. کندهار ولایت تورن جنرال زلمی وسا د یاد لیدنې پر مهال وویل چې د دندې له پیله په کندهار ولایت کې د ښځو په ژوند کې د مثبت تغیر راوستلو او هغوی ته د اسانتیاو په برابرولو کې هڅې کوي. ښاغلی وسا وویل د ښځو د ستونزو د هوارولو په موخه یې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د منع کمیسیون جوړ کړی تر څو د ښځو په وړاندې ستا ستونزې له منځه یوسي. کندهار والي همداراز وویل چې ښځو ته د تعلیم د زمینې د برابرولو تر څنګ د هغوی د اقتصاد د پیاوړتیا هڅې هم کوي. هغه وویل د ښځو د اقتصاد د پرمختګ په موخه یې زیات شمېر میرمنو ته په کورونو کې باغچې جوړې کړې تر څو هغوی کار وکړي او له دې لارې خپل اقتصاد پیاوړی کړي. کندهار والي همداراز په خپلو خبرو کې وویل چې اوس هڅه کوي تر څو په کندهار کې د زون په کچه د میرمنو لپاره زیږنتون جوړ کړي تر څو یاد جدي ستونزه هم هواره سي. وروسته د افغان سمون ټولنې رئیس زکیه ورداک د کندهار والي تورن جنرال زلمی وسا څخه مننه وکړه چې د ښځو د ژوند په سمون کې جدي هڅې کوي. اغلی ورداک وویل د افغان سمون ټولنه هم د ښځو د پیاوړتیا په برخه کې کار کوي او هڅه کوي تر څو افغان میرمنې لا هم پیاوړې سي. د یاد لیدنې پر مهال د ښځو لاسي صنایعو ته پر بازار موندنه هم خبرې وشوې.
مرستیال ولی د امنیتی ځواکونو هڅې او قربانۍ وستایلي او هغوی ته یې د ګلونو ګډې ورکړلې. د چهارشنبې په ورځ مرستیال ولی عبدالحنان منی په داسې حال کې چې سکتوري ادارو یو شمېر رئیسانو او د ولایتي شورا غړي چې د احمد سیلابې ملتیا کول د هود نهمې د ملي ځواکونو د ورځې په ویاړ د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو ته د ګلانو ګډې ورکړلې او هغوی ته یې ځانګړې مېلمستیا هم برابره کړل. مرستیال ولی ښاغلي منی وویل زموږ امنیتي ځواکونو دا ثابته کړې ده چې دوی خپلې دندې په اسلامي او ملي احساس رښتینولي ایمانداري او زړورتیا سره سرته رسوي او د دې خاورې د ملي ګټو ځمکني بشپړتیا ملي ارزښتونو او اصلي نوامیسو اصلي ساتونکي همدا دوی دي. دا درک را سره دي چې تاسو خپل بچان پرېښي دي، خپل فامیل هم پرېښي دي، د دې خاورې دپاره د وطن دپاره خدمت کوي صرف په دې خاطر چې ستاسو څخه مننه سوي او ستاسو هغه خدمتونه چې تاسو په ډېر څه ارزئ صرف ستاسو دپاره مو نن یو مېلمستیا برابره کړې ده او تر څنګ دوستانو ګلان برابر کړي دي چې تاسو ته یې درکړي. موږ په دې امید یو چې زموږ ملي او دفاعي ځواکونه لا هم روحیه پیاوړې سي چې د وطن سره لا ښه مینه پیدا کړي، ځکه دا وطن چې دی هغه موږ تاسو ته ستاسو ځوانانو ته ضرورت لري. د کندهار مستوفیت لپاره نوی ټاکل شوی رئیس رسمن خپل دنده پیل کړل. احمد جان پوپل چې د جمهور رئیس په حکم د کندهار د مستوفی په توګه ټاکل شوی دی، نن د مرستیال ولی عبدالحنان منیب لخوا د مستوفیت کارکوونکو ته ور وپیژندل سو. مرستیال ولی د مخکنی رئیس کارونه وستایل. نوی ټاکل شوی رئیس ته یې په چارو کې د بریالیتوب هیله وکړل. په دې اړه فهم وکړئ د احمد بهیر احمدي رپورټ ته. د چهارشنبې په ورځ د کندهار مستوفیت ریاست په انګړ کې د نوي مستوفي د معرفت غونډې پر مهال مرستیال ولی حاجي عبدالحنان منیب وویل چې تغییر او تبدیل د ښې حکومتولۍ اصل دی او پر مهال د عوایدو د زیاتوالي په برخه کې د مخکني مستوفي محمد ظاهر عبادي او مستوفیت د ټولو کارکوونکو هلې ځلې وستایلې. ښاغلي منیب همداراز وویل چې نوی مستوفي احمد جان پوپل د لوړو زده کړو کاري تجربې او وړتیا لرونکی ځوان دی او په وینا یې نوی مستوفي د عوایدو په راټولولو، فساد پر ضد مبارزې او ځوانانو ته د کارموندنې په برخه کې هڅې وکړي. د ولایتي ادارې لپاره د خوښۍ ځای دغه دی چې ښاغلي عبادي صاحب د خپل کاري ټیم په ذریعه سره چې په تیرو کلو کې دلته وظیفه اجرا کړې ده موږ زړه د کومې ورڅخه مننه کوو. تر څنګ یې نوی مستوفي صاحب چې د کندهار لپاره د وزارت مالیې په وړاندیز او د رئیس صاحب جمهور په حکم تعیین سوی دی. موږ خبر یو ځوان قدر دی، وړتیا لري، استعداد لري. زموږ سپارښتنه ښاغلي پوپل صاحب ته د کندهار نوي مستوفي صاحب ته دا ده چې په کندهار کې شکر الحمدلله ښه قدرونه ځای پر ځای دي، شپه ورځ یې زحمت ایستلی دی، کار یې کړی دی، چې د دوی سره په ورځني چارو کې په ښه مشوره سره په ښه همانګي سره د اصولو او قانون په چوکاټ کې خپلې چارې تنظیم کړي. د غونډې پر مهال مخکنی مستوفي ښاغلي محمد ظاهر عبادي هم په خپلو خبرو کې د مستوفیت د ځوان کاري پرسونل د همکاریو یادونه وکړه او په وینا یې دی توانېدلی و د ولایتي ادارې او مستوفیت د کارکوونکو په مرسته خپله دنده په ډېره ښه فضا کې پیل او نن پای ته ورسوي. د مستوفیت اداره له ټولو سره مخامخ او تنګ تنګ اړیکې لري، بیا دوی نه مننه کوم. دوم مسله داسې تغییر او تبدیل یو اصل ده، کله چې یو څوک یو چیرې ګمارل کېږي نو دغه په کارنامو باندې تاریخ او دغه وروسته قضاوتونه کېږي. هر څه ما کړي دي یا دغه د مستوفیت بڼه سنن ګورې چې بدله شوې ده، دا شاید ډېر دوستان شاهدان سي، هم په عوایدو کې بڼه بدله شوې ده، هم په مصارفو کې، هم په مشکلاتو کې، هم په ساختماني چارو کې، ټولو کې د مستوفیت کې مثبت تغییرات راغلي دي. دا تنها البته ماندی کړي، ما سره د ما ټولو همکارانو همکاري کړې، بیا هم دوی نه مننه. د غونډې پر مهال د ولایتي شورا غړي حاجي سید احمد سیلاب او ملي سوداګر حاجي صدیق مومن هم د مخکني مستوفي کړنې وستایلې او نوي ټاکل شوي مستوفي ته د همکاریو د ډاډ تر څنګ وویل چې د مالیې ټولونې په برخه کې د سهولتونه ایجاد سي تر څو خلک په اسانو لارو د مالیې ورکولو ته تشویق سي. په هر اندازه باندې چې په دغه ادارې کې شایسته سالاري په نظر کې ونیول سي، په هر اندازه باندې چې دلته د اداره د فساد څخه پاک سي او دلته قانون حاکمیت ټینګ سي، په هغه اندازه باندې موږ د خودکفایي وخواته سو. او د تجارانو په نمایندګۍ زه اطمینان ورکوم چې موږ به خپله مالیه او هغه مالیه چې هغه د دولت پر موږ حق کېږي هغه به انشاءالله تعالی ټول تجاران صاحبان ورکوي.
جرا می در سره کی موږ ان شاء الله په خدمت کیو دغه مستوفیات مامورین د شهر خلکو سره ډیر شو وظیفه کړی دي او ډیر شو وظیفه سره سره سوال ده نورم دي سره خواهش کوم چې سره نو شو وظیفه سره ورسی ورسته د کندهار مستوفیات لپاره نوی ټاکل سی مستوفی حاجی احمد جان پپل په خپل خبرو کې د جمهور رئیس او مالیه وزیر د باور څخه د مننې ترڅنګ ژمنه وکړه چې په کارونو کې به اصلاحات رامنځته کوي د اداري فساد په وړاندې به مبارزه کوي او مالیه ورکوونکو لپاره به د مالیه د تحویل په برخه کې اسانتیا رامنځته کړي د تاسو ته وعده در کوم د افغان فیس د لوی کندهار د یو ځوان په هیڅ د اوسیدونکو په هیڅ چې په خپل پوره ایمانداري او صداقت به دلته ستاسو سره یو ځای کار کوم او موږ به دا سفر په ګډه باندې طی کوو ځان به تر یو ځای رسوو په یوازې سر په یوازې ځان باندې زه دا هیڅ نسم کولی زما سره په دې سفر کښې زما سره په دغه وظیفه یا زما په دنده کښې د ولایت محترم مقام څخه د ولایتي ادارې څخه د نورو ریاستونو څخه ستاسو همکاري څخه چې دا راسره نه وي زه نسم کولی چې دا سفر مخته یوسم باید وویل سي چې په دې وروستیو کې ولایتي ادارې جدي هڅې پیل کړې تر څو په کار پوه کسان په دندو وګماري او د اداري فساد په وړاندې د مبارزې تر څنګ ملي عواید هم لوړ کړي د سیاحتي شرکتونو د اتحادیې یو شمېر استازو د مرستیال ولي سره ولیدل د چهارشنبې په ورځ په کندهار کې د سیاحتي شرکتو اتحادیې یو شمېر استازو د مرستیال ولي عبدالحنان منیب سره د هغه د کار په دفتر کې ولیدل او خپلې ستونزې یې ورسره شریکې کړې په لیدنه کې لومړی د سیاحتي شرکتونو د اتحادیې مسؤول خپلې ستونزې بیان کړې هغه وویل د پخوا په پرتله د هغو حجاجو شمېر زیات سوی چې عمرې حج لپاره سعودي عربستان ته ځي خو سعودي عربستان ته د پروازونو شمېر نه دی لوړ سوی هغه همداراز زیاته کړه اریانا افغان هوایي شرکت په اونۍ کې دوه پروازه د کندهار څخه وجدې ته لري چې په هیڅ ډول کفایت نه کوي د سیاحتي شرکتو د اتحادیې مسؤول د ولایتي ادارې څخه وغوښتل چې د یادو ستونزو د حل په برخه کې ورسره همکاري وکړي وروسته مرستیال ولي عبدالحنان منیب د سیاحتي شرکتو د اتحادیې مسؤلینو ته ډاډ ورکړ چې د ستونزو په هوارولو کې به یې ولایتي اداره کوچلي ګامونه واخلي مرستیال ولي د اړوندو ادارو مسؤلینو ته د ټلیفون له لارې هدایت وکړ چې ژر تر ژره یا د ستونزو حل او د پروازونو شمېر زیات کړي د هیواد د نورو ولایتونو ترڅنګ روزګان او زابل کې د افغان ځواکونو ملي ورځ ولمانځل سوه د روزګان ولایت مرکز ترینکوټ د ملي اردو په څلورمه پلي لیوا کې د کاب یهود میاشتې نهمه د افغان ځواکونو ملي ورځ ولمانځل سوه او د هغوی سرښندنې په میړانه وستل سوه د روزګانه بریالی انصاري رپورټ لري دلته افغان ملي ځواکونو ته ځانګړې سوې ملي ورځ لمانځل کیږي او دغو مراسمو کې د روزګان والي محمد شفیق اسدالله سعید د څلورمې فلي لیوا د ارکان رئیس محمد کریم نیازی امنیه قمندان مل پاسوال رحمت الله صدیقي قومي مشرانو دیني عالمانو او ځوانانو ګډون کړی د روزګان والي محمد شفیق اسدالله سعید دغه ولایت کې د افغان ملي امنیتي ځواکونو ملي ورځ مبارکي دغه ولایت کې میشتو ټولو سرتیرو ته وویل او تر څنګ یې د سرتیرو میړانې او سرښندنې هم وستایلې تاسو ټول په جریان کې یاست چې د تیرو دوو کلونو راهیسې د روزګان ولایت په ټولو شپږ ولسوالیو او مرکز ترینکوټ شاوخوا کې همدغه زړور امنیتي سرتیري دي چې د روزګان ولس د پاتې عزت او امنیت یې ساتلی د ساتنې په مخه یې شپه او ورځ په ځان یې وکړې او په دې برخه کې هیڅ د ستړیا احساس نه دی کړی چې زه یې منندوی یم د دوی له قهرمانیو او سرسندونو څخه هیڅ یو وطنپال شخص سترګې نشي پټولی د 200 اتل کلی اردو د سلورمې پلی لیوا د ارکان رئیس محمد کریم نیازی خپلو خبرو کې د افغان ګډو ځواکونو په همغږۍ هم ټینګار وکړ او زیاته کړه چې دغو ځواکونو شپه او ورځ د خپلو وطنوالو خدمت ته هر وخت ټټر وهلی که به تماما نیروهای دفاعی و امنیتی کشور بالخصوص نیروهای امنیتی و دفاعی ولایت اروزگان این روز پرشکر را تبریک گفته موفقیت ها و طول عمر در راستای دفاع از این سرزمین برایتان آرزومندم امنیه قمندان مل پاسوال رحمت الله صدیقی وایی د نورو ځواکونو تر څنګ پولیس هم تل هڅه کوي چې د هیواد ژغورنې او ساتنې لپاره کار وکړي او خلکو ته د امن ژوند زمینه برابره کړي ټول داسې خپلو سترګو خپل سر خپل وجود ته آماده یو په قربانۍ باندې او بیا هم د والي صاحب
څخه احترامانه دغه تقاضا کوو د دغه میډیاو څخه چې زموږ دغه قرباني تر رئیس صاحب جمهور او سرالا قومندان پورې ورسېږي چې موږ دغسې په سرو په سترګو په زړو په ایمانو په وجدان د خپل وطن څخه د دفاع په خاطر باندې هر آن اجر او آماده یو. روزګان کې سلګونه پولیس پیلان هم د وسلوالو سره په جګړه بوخت دي او د تیرو دوو کلونو راهیسې ډېری سیمې د مخالفینو د شتون څخه تصفیه کړې. بریالی انصاري د کندهار ملي راډیو تلویزیون روزګان. دا کاب یهود نهمه د ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د ملي ورځې په ویاړ په زابل کې هم ځانګړي مراسم نیول شوي وو. د دې ولایت چارواکو د امنیتي سرتیرو پر پیاوړتیا ټینګار وکړ. همدارنګه سیمه ییز او سیدونکو او مشرانو شاو امنیتي حالات د پوجن د قربانیانو نتیجه یاد کړل. نورحال زموږ همکار احمد پیزن په راپور کې. د کاب نهمه نیټه چې د افغانستان د ولسمشر محمد اشرف غنی لخوا د ځانګړي فرمان په ترڅ کې د ملي امنیتي ځواکونو د ورځې په نامه نومول شوې ده، نن د نورو ولایتونو په څیر په زابل کې هم ولمانځل شول چې پکښې دولتي چارواکو، سرتیرو، قومي مشرانو او دیني عالمانو او عامو خلکو برخه اخیستې وه. د زابل والي خیل محمد حسیني وویل چې افغان امنیتي سرتیرو د هیواد، خاورې او امنیت د ساتنې لپاره قرباني ورکوي او د دوی د سرښندنو په نتیجه کې خلک آرامه ژوند لري. نوموړي وویل ولایتي اداره د خپلو سرتیرو د قربانیو ملاتړ کوي او هڅه کوي چې د دوی لاسته راوړنې د عدالت او بیارغونې په وسیله وساتي او تقویه یې کړي. او دا هغه ورځ ده چې موږ به په تاریخ کې پرې ویاړو، اوس هم پرې ویاړو، په پاک کې پرې ویاړو او نه تنها مالتا پرې ویاړو. په دې کې شرق او غرب، مسلمان او کافر، هر مذهب او د هر عقیدې والا هغه په خپلو کې یو خپل نظامي یا دفاعي امنیتي ځواکونه په ارتباط باندې مشخصه ورځ لري. او په هر ملک چې د هر ملک کوم مشر میلمه ورځي، هغه هلته د سپای ګمنام په نوم باندې په یو څلي باندې د ګلانو ګېډۍ دي. پر همدې مهال د زابل ولایت امنیتي مسؤلین وایي چې ورځ تر بلې د پیاوړي کېدو په حال کې دي او د نړیوالې ټولنې لخوا هم ورسره د سپوکو او درنو وسلو او نورو تجهیزاتو لازمي مرستې دوام لري. هغوی وویل چې په روان کال کې شل لاسته راوړنې لري او د ولس په مرسته توانېدلي چې امنیت او ثبات وساتي او هم وسلوال وځپي. پولیس په ټولنې کې د عامه نظم د ټینګښت، د خلکو او د هغوی د شتمنیو څخه ساتنې او د قانون تطبیق وظیفه په غاړه لري. خو په دې آزادو شرایطو کې بره علاوه د خپل و اصلي دندې څخه د ملي اردو ملي امنیت د ځواکونو سره اوږده پروژه په پوره همغږي سره د جنګ په لومړۍ کرښه کې د ډېرو کومو جنګي امکاناتو سره د خپل وطن او اراضي تمامیت لویش په لویش خاورې د ساتلو په موخه په ګرمو سنګرونو کې ولاړ دي او د خپل سر په قیامت د خپل وطن دفاع کوي. د زابل ولایت سیمه ییز مشران هم د افغان ځواکونو سرښندنې ستایي او وایي چې د زابل ټول امنیتي پوستې او ولسوالۍ ساتلې او خلک هم ورڅخه خوشحاله دي. دوی وویل حاضر دي چې په هر حالت کې د سرتیرو څخه ملاتړ وکړي او د هیواد دښمنانو پر خلاف جګړه وکړي. او د ټولو سربازانو څخه مننه کوم. داسې په سنګرونو کې ناست دي او اوس هم سنګرونو تاوده ساتلي دي د خپل سر په بدل یا د خپلو وینو په بدل کې. زموږ د خاورې دفاع کړې ده او دا دفاع یوازې زموږ له خاورې څخه نه ده، دا له بشریت څخه دفاع ده. معظمی میدانی وقت که ما یک روز بنا میروزی اردوی میدی یا با در مجموع در قواتای مسئله ما شما تحلیل میکنیم تنا با یک تقدیر نامه کسی که با کمانداز بشناسا و داشت بانا کسی که ما را بشناسا تقدیر نامه میدیم. زر در وستوا خاوز طول میشت چه بزابل که شبا آورت بزن یا وقره در در چو در خلقو لنوامیس از خساطن وکی در چو در افغانان و او در زابل د خلکو لپاره د سولې فضا برابره کړي. د زابل اوسیدونکي په داسې حال کې د خپلو ځواکونو ملاتړ کوي چې په روان کال کې په دې ولایت کې امنیتي حالات ښه سوی دی او د نن ورځې د پروګرام په اخر کې هغو د ملي اردو، ملي پولیسو او ملي امنیت هغو سرتیرو ته ستاینلیکونه هم ورکول شول چې د جګړې او عملیات پر مهال یې لاسته راوړنې درلودلې. هلمن ولی وای هغه موټر مولا هوا په نشکړی چې د روخام ډوري قچقوی. هلمن ولی وای پر ډیورنډ فرضی کرشه هغه موټر په نشکړی دی چې د ډیورنډ هغه غړی ته د روخام ډبر انتقالوي. دی وای نشئی توکي او د روخام ډبر قچق د وسلوالو طالبانو مالی سرچینې دي چې دی لمن چوړي. الله هلمن عبدالرحیم مطمئن رپورټ لري.
د هلمند والی حیات الله حیات رسنوی ته وویل وسلوال مخالفین هلمند کې د خپلو جګړو مالی تمویل د دې شو د رخام ډبرو له قاچاق او بېشمیر نشي توکو د پروسیس فابریکو څخه ترلاسه کوي. دی وایي د ګډو ځواکونو پلان دا دی چې د وسلوال مخالفینو دغه دواړې سرچینې وچې کړي. هغه وویل هغه موټر نښه کړې دي چې د رخام ډبره له ډیورنډ پر ذکر شي هاخوا ته انتقالوي او د هغوی مخه یې هم نیولې ده. دے کے شاک نشہ سے ہلمان کے دو لوئے مالی منابع سے دیا گئے نا مخالفین پر گاٹا کا چسرا گاٹا خلی یو معدن دی چدر خام معدن دی او بل ہم دے مخدرات تو کو کھخت او قاچاق دا منگ پا دے دوارو باندے کار کو تر چوبہ کولا شو دے طالبانو مالی منابع قطع کو تا سا معلوم دا سے ہمو دے مخدرات تو کو پا فابریکو دے اگے پا کھخت او امدارنگا دے معدنو د قاچاق د مخنیوي په اړوند باندې جدي مبارزه پیل کړې. په دې وروستیو کې د سرحد شاوخوا د نظامي شورا پریکړه دا ده چې هلته که چیرې د معدنو نه تیږه قاچاق کیږي باید هغه موټر په نښه شي تر څو د دې مخه ونیولی شي. د هلمند والي وایي د دې شو د رخام ډبرې د دایمي مخنیوي لپاره پلان لري او دوی به دغه سیمې تر خپل امنیتي پوښښ لاندې راولي تر څو د قاچاق او ترهګرۍ د راانتقال مخه ونیسي. اوږدمهاله پلان د موږ دا ده تر څو خپل مرزونه د ډیورنډ خط کنټرول کړو چې د دغې معدنو د غیر فنی او غیر مسلکی استخراج او همدارنګه د قاچاق مخه ونیول شي. بل پلو په دې وروستیو کې د ناټو د هوایي ځواک کمانډان ویلي چې له افغان ځواکونو سره ګډو عملیات پر مهال یې وسلوالو طالبانو او د نشي توکو قاچاق کوونکو ډلو ته نږدې 200 میلیون امریکایي ډالر زیان اړولی دی. د هلمند والي دا څرګندونې په داسې حال کوي چې له تېرو دوو میاشتو راهیسې د هلمند پر زمینداور مساکله ګرمسیر او د شو ولسوالیو کې د طالبانو پر مرکزونو او د نشي توکو پر کارځایونو د سختو بمباریو راپورونه ورکړل شوي دي. په خیر اخلاست د کندهار د برېښنا ریاست خبرتیا. د کندهار د برېښنا ریاست خپلو ټولو مشتریانو ته په ډېر درنښت خبر ورکوي چې د دیارلس سوه شپږ نوي کال د څلورمې دورې میزان عقرب د میاشتو بلونه چاپ شوي. ټول د برېښنا درلودونکي کولی سي خپل بل ترلاسه او هر څه ژر یې تحویل کړي. د نه تحویلې په صورت کې د برېښنا مزي قطه کېږي، بیا څوک د شکایت حق نه لري. د ګرانو شاعرانو څخه هیله کېږي چې د اضافه بارۍ په وخت کې د زیات مصرف لرونکو برقي تجهیزاتو څخه ډډه وکړي. د اضافه بری وختونو د سهار د اذان څخه تر لمر ختلو پورې، د مازیګر د اذان څخه بیا د ماخوستن تر اذان پورې. د خبري مجلې په دې برخه کې موږ د هوا حالاتو ته سلام دوستانو پام وکړئ. د پنجشنبې د ورځې د هوا حالاتو ته کندهار وریاست باران اټکل هم ساده تودوخې لوړه درجه نونه ستیټه اته. هلمند وریاست باران اټکل هم ساده تودوخې لوړه درجه سلروي ستیټه لاس. روزګان باران د تودوخې لوړه درجه لاس ستیټه دوا. زابل باران د تودوخې لوړه درجه نهه ستیټه سلور. کابل باران د تودوخې لوړه درجه یوله ستیټه سلور. هرات باران د تودوخه لوړه درجه یویش ټیټه نه. ننګرهار وریاست د تودوخه لوړه درجه نونس ټیټه یوولس. او مزار شریف باران د تودوخه لوړه درجه اوولس ټیټه لس. دوستانه دا د هوا حالات تاسو ته وړاندې ستر بیا پورې شی چاري. خبری مجله منور پر همدې ځای پای ته ورسېده. ستاسو له ملتیا مننه. پاته وخت مو نیک مرغم.